Dhe Rusit dhe fa uzratuaj që ledues u panxus zjat Ukrajini sërtiri që dhe Mariupol dhe Azovstal dhe folado për karkhane ki mëkaumet ka u urë të të slim shibidi. Azovstal për Mariupol kharki dhe Ukrajinian dhe mëkaumet urë stesë ngëru. Qëra? Dhe Azov dhe uspëni për karkhane ki që dhe Azov nishnëles gjengjali masera u të slimi dhe li për il shibidi. Për të iru cëllër ishtë atë nuk e 250 për të gjengjale jo që jau panxus kësan për ke sakht të pjanu خپل وسلې په ځمکه کې خودي او تسلیم شوې دي کوم کسانو چې درملنې ته اړتیا درلوده د دونسک د خلکو جمهوریت ته لیږدول شوې دي اوکراینی ځواکونو دوه اتیا ورځې په دغه ځای کې مقاومت وکړ د دې سیمې په نیولو سره روسانو په بشپړه توګه د ماریوپول د ښار کنټرول ترلاسه کړ چې کولی شي د کرملین ټاپو وزمې ته ورڅخه یوه ارتباطي لار پرانیزي د اوکراین پاوځ د تسلیمېدو د عبارت له کارولو ډډه کوي د سه شنبې په ورځ یې د 243 سرتیرو تخلیه منلې ده د اوکراین ولسمشر ولودمیر زلینسکي وایي د تخلیه شویو سرتیرو د راستنولو لپاره هڅې روانې دي د ماریوپول په اړه د اوکراین له اردو د اوکراین له وسلوالو ځواکونو استخباراتو مذاکراتي ډلې د سره صلیب له نړیوالې کمیټې او ملګرو ملتونو څخه مننه کوم هیله ده چې وکولی شو د خپلو سرتیرو ژوند وژغورو غواړم ټینګار وکړم چې اوکراین ژوندیو اوکراینی اتلانو ته اړتیا لري دا زموږ اصول دي د روسیې د جمهوري ریاست ویان دیمیتری پیسکوف د تسلیم شویو کسانو سره د چلند په اړه څه ونه ویل خو زیاته کړه چې دوی سره به د نړیوالو قوانینو پر اساس چلند کیږي خو اوکراینی چارواکي وایي چې کیدای شي تسلیم شوي سرتیري له روسي زندانیانو سره تبادله کړي په ورته وخت کې د روسیې د پارلمان مشر اوکراینی پوځیان نازي جنایتکاران بللي خو ویلي چې له روسي زندانیانو سره دې تبادله شي د فبروري په میاشت کې پر اوکراین د روسیې له یرغل راهیسې تر اوسه 3000 ملکیان وژل شوي او په زرګونو نور ټپیان دي د وجاړیو تر څنګ نږدې 6 میلیون اوکراینیان د خپل هیواد پرېښودو ته اړ شوي او 8.1 میلیون کسان دننه هیواد کې بې ځایه شوي دي وحید فیضي امریکا غږ واشنگټن